سره صلیب نړیواله کمیټه تر ډیره په جګړې ایزو سیمو کې فعالیت کوي. د جګړې د ښکېلو اړخونو ترمنځ د پول عوامو خلکو سره د مرستو دنده په غاړه لري. د دغه نړیوال سازمان مشر د افغانستان د روان وضعیت ارزونې لپاره په درې ورځني سفر دلته راغلی. په کابل کې له خبریالانو سره د خبرو په وخت له ښکېلو اړخونو وغوښتل چې جګړه بس کړي او نړیوالو بشرپالو قوانینو ته درناوی وکړي. موږ د سولې خبرو پیل سره هممهاله په افغانستان کې د جنگ جګړو زیاتېدو خواشینی کړي یو او تمه لرو چې حالات بدل شي، ځکه افغانان د تاوتریخوالي پای ته د رسیدو غوښتونکي دي. دا اندېښنې داسې مهال تکرارېږي چې د افغانستان په ډېرو سیمو کې مخامخ جګړې، چاودنې او نورې امنیتي پېښې دوام لري. د چهارشنبې په ورځ هم په پلازمېنه کابل کې په یو پوځي ګاډي چاودنه کې دوه تنه مړه او څو نور ټپیان شول. بلخوا بیا په همدې ورځ د ختیز ولایت ننګرهار په ناامنه ولسوالۍ حصارک کې د افغان پوځ دوې چورلکې راولوېدې. دفاع وزارت وایي د تخنیکي ستونزو له امله یوه څرخه کرا لوېدلې او په وینا یې دوه کسان پکې مړه او دوه نور ټپیان دي. ویل کېږي یوه ورځ دمخه هلته جګړه وه او دغو چورلکو تازه دمي سرتیري ورسول. له دې وړاندې د هلمند په ناوه ولسوالۍ کې هم ورته پیښه شوې وه. پوځي شنونکي د الوتکو د رالوېدو لاملونه د پیلوټانو کمه تجربه، په وخت د چورلکو نه چک کول او نور په ګوته کوي. یو معربوي پیلوټ چې معربې ته ځي لاکن 15 کاله باید پرواز کړی وي، اما دا کم کم کورسونه چې دوی وایي په تجربه نه دي، بې تجربې دي. د بې تجربې د پیلوټ هم امکانات ډېر سخت دي هلیکوپټر سقوط وکړه، ولې هغه دوی چې په هوا بانه کوي یا کله چې نور شی بانه کوي، هوا د تیارې دپاره هیڅ پرابلم نه ده. د روان وضعیت سره هم مهاله بیا د افغان سولې هڅې په مختلفو کچو دوام لري. په دې ترڅ کې د افغانستان د روغې جوړې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله د افغانستان شمالي ګاونډي ازبکستان ته تللی. ازبکستان ته د ښاغلي عبدالله دا سفر د افغان سولې لپاره د سیمو هیوادونو ته د سفرونو په دوام ترسره کیږي. ازبکستان ته د ښاغلي عبدالله دغه سفر داسې مهال ترسره کیږي چې په امریکا متحده ایالتونو کې ولسمشۍ ټاکنې جو بایډن ګټلی دي، او لا څرګنده نه ده چې ښاغلی بایډن به د ترامپ ادارې لخوا د طالبانو سره له لاسلیک کړي تړون سره څه کوي. خو که هلته پریکړه هر څه وي، ډیری افغانان په دې باور دي چې ګاونډي هیوادونه د افغان سولې په برخه کې مهم رول لوبولی شي. صابر عزیز، بی بی سی پښتو تلویزیون، کابل.